بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Kawsar Technologies. I am Ubaidullah Kawsar. This is session 4 of complete Java Master class. In this session we will learn tools for learning Java. How to set up machine for Java language. په نننۍ جلسه کې راځو هغه tools چې د Java د زده کولو لپاره اړین دي په هغې باندې خبرې کوو. د هغې څخه وروسته د Java programming language لپاره خپل ماشین عیاروو. کله چې موږ غواړو جاوا زده کړو باید زموږ سره لاندې ټولز موجود وي: ماشین، GDK، ټکسټ ایډیټور او IDE. ماشین کېدلی چې زموږ سره وینډوز پلیټفارم وي، ماک OS وي او یا هم لینکس وي. همدارنګه باید زموږ سره GDK وي. لکه څرنګه مو چې په تېرو جلسو کې په GDK باندې خبرې وکړې چې GDK جاوا ډیولپمنټ کټ دی. کولی شو جاوا پروګرام پکې رن او همدارنګه ډیولپ کړو. د هغې څخه وروسته باید زموږ سره یو ټکسټ ایډیټور یا IDE وي. اوس راځو چې څرنګه کولی شو د جاوا پروګرامینګ لانګویج لپاره خپل ماشین سیټ اپ کړو. فرست we have to install GDK. لومړی باید موږ په خپل ماشین کې GDK انسټال کړو. سیکنډ after installing GDK we have to set up environment variable. کله موږ چې په خپل ماشین کې GDK انسټال کړه باید د هغې لپاره environment variable سیټ کړو. تاسو کولی شئ GDK له نوموړي لینک څخه را ډاونلوډ کړئ. له نوموړي لینک څخه تاسو کولی شئ GDK 15 را ډاونلوډ کړئ. راځو باټم برخې ته. په نوموړي برخه کې زموږ سره کمپلیټ لیست دی. د مختلف پلیټفارم لپاره GDK موجوده ده، که لینکس وي، که وینډوز وي او یا هم که زموږ سره ماک OS وي. که چیرته تاسو لینکس استعمالوئ نو کولی شئ له نوموړي برخې څخه د لینکس لپاره اوپن GDK را ډاونلوډ کړئ. که چیرته تاسو وینډوز پلیټفارم استعمالوئ له نوموړي برخې څخه استفاده وکړئ. او یا هم که چیرته تاسو ماک OS استعمالوئ له نوموړي برخې څخه تاسو کولی شئ د ماک OS لپاره GDK را ډاونلوډ کړئ. دا چې آلریډي ما GDK را ډاونلوډ کړې ده صرف راځو د هغې انسټالیشن ته. راځو په خپل ماشین کې GDK انسټالوو. راځو زموږ سره امازان کریټو 15 GDK ده. په نوموړي باندې کلیک کوو. ویلکم ویزرډ موږ ته اوپن شو. په نیکسټ بټن باندې کلیک کوو. نیکسټ وهو اگین. انسټال بټن باندې کلیک کوو. اوکې GDK زموږ سره انسټال شوله. دا اوس زموږ سره د GDK لپاره لومړی سټپ. په دوهم سټپ کې راځو د GDK لپاره انوایرمنټ وریبل سیټ کوو. د انوایرمنټ وریبل د سیټ کولو لپاره لومړی راځو C ډرایو ته. په C ډرایو باندې کلیک کوو. د هغې څخه وروسته راځو پروګرام فایلز ته. په نوموړي برخه کې زموږ سره امازان کریټو GDK انسټال ده. په نوموړي باندې کلیک کوو. GDK 15 په بین باندې کلیک کوو. له نوموړي برخې څخه راځو کمپلیټ فایل کاپي کوو تر څو وکولی شو د جاوا لانګویج لپاره انوایرمنټ وریبل سیټ کړو. نوموړی کمپلیټ کاپي کوو. د انوایرمنټ وریبل د سیټ کولو لپاره راځو ایډیټ د سیسټم انوایرمنټ وریبلز ته. اوکې په انوایرمنټ وریبلز باندې کلیک کوو. د هغې څخه وروسته راځو نیو انوایرمنټ وریبل کریټ کوو. وریبل ته نیم سیټ کوو، فور ایگزامپل پات، او نوموړی پات ورته سیټ کوو. اوکې بټن وهو. اگین اوکې، اگین اوکې. اوس راځو دې ته تر څو دا پروف کړو چې آیا زموږ سره د جاوا لپاره انوایرمنټ وریبل سیټ شوی دی که نه. اوکې د هغې د پروف کولو لپاره زموږ سره سمپل تګلاره ده. راځو CMD ته. له سمپل کمانډ څخه استفاده کوو. اوکې ویری ګوډ. نو زموږ سره جاوا سیټ اپ شوله. موږ وکولی شوی چې په کامیابۍ سره جاوا پروګرامینګ لانګویج په خپل ماشین کې سیټ اپ کړو. د هغې نه وروسته راځو ټکسټ ایډیټور ته. لکه څرنګه چې موږ یادونه وکړه چې د جاوا پروګرامینګ لانګویج لپاره ټکسټ ایډیټور ته هم اړتیا ده تر څو موږ وکولی شو خپل کوډ پکې رایټ کړو. تاسې کولی شئ د جاوا پروګرامینګ لانګویج لپاره له هر ډول ایډیټور څخه استفاده وکړئ او یا هم له IDE څخه استفاده وکړئ. موږ راځو په نوموړي سیریز کې له ویژوال سټوډیو کوډ یا VS کوډ څخه استفاده کوو.
خو زما جدي سپارښتنه تاسو ته دا ده چې تاسو له سمپل ټکسټ ایډیټور څخه استفاده وکړئ، نه له IDE څخه، تر څو وکولای شئ په ښه مینر سره جاوا زده کړئ. که چیرته غواړئ له ویژوال سټوډیو کوډ یا VS کوډ څخه استفاده وکړئ، نو تاسو کولی شئ له نوموړي لینک څخه یې ترلاسه کړئ. له نوموړي لینک څخه تاسو کولی شئ VS کوډ ترلاسه کړئ. لکه څرنګه چې VS کوډ کراس پلیټفارم او همدارنګه اوپن سورس ایډیټور دی. کولی شو له VS کوډ څخه په وینډوز پلیټفارم، په ماک OS، په لینکس کې استفاده وکړو. که چیرته تاسو غواړئ د وینډوز پلیټفارم لپاره VS کوډ ترلاسه کړئ، له نوموړي برخې څخه استفاده وکړئ. که چیرته غواړئ د لینکس لپاره ورځنی استفاده وکړئ، له نوموړي برخې څخه استفاده وکړئ. او که چیرته غواړئ د ماک OS لپاره له VS کوډ څخه استفاده وکړئ، له نوموړي برخې څخه استفاده وکړئ. لکه څرنګه چې د وینډوز پلیټفارم لپاره ما VS کوډ را ډاونلوډ کړی دی، صرف راځو د هغې انسټالیشن ته. راځو په VS کوډ یوزر سیټ اپ باندې کلیک کوو، accept، next، همدارنګه next، create a desktop icon، next، install. finish. VS کوډ هم زموږ په ماشین کې انسټال شولو. ان شاء الله په راتلونکي جلسه کې به فرست پروګرام په جاوا کې کریټ کوو. End of this lecture. Thank you for watching.